بیان الحالکین والمشرکین وفیہ بیان الانکار علی الشرک، سابقا بیان الحالکین والمشرکین وفیہ بیان الانکار علی الشرک۔ قلت ورتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، اندعو من دون اللہ، ای منگ ابلو من دون اللہ، دا اللہ نہ علاوہ اغ معبودان، لا ينفعنا چاغ فیدنی شرا کو لے منگ تب عبادت ہی پہ عبادت داغی سر، ولا يضرنا ضرر نشرا رسول بتر کہا منگ ضرر نشرا رسول بتر کہا پپری خود لے دا عبادت، و نرد و انرد علی اعقابنا، و تو ورتو ویا چمنگ واپس کر لی شو پپند خپل باندې بعد از هدان الله، پس داغه نه هدایت را کړی مون تعالی پاک، الا الاسلام په طرف د اسلام، اوس دلته فکر کوا کومنګ ګورزو پخپل پند باندې دا هدایت او اسلام واپس پریدو، نو کلذی شوب پشان د هغه کس، شوب پشان د هغه کس استهوت او شیطین چی بی لاری کڑی وی اغلر شیطان، الشیاطین نمرات جنات، فی الارض پا بیابان کی حیران، دا حیران حال دی، دا چان حال دی، استحوت ہو کی دا دی ہو زمین، چی بی لاری کڑی وی دلر الشیاطین جنات فی الارض پا بیابان کی حیران، او پا دی حال کی جدی حیران دی، دوالن عن الجادت غلط روان دی سی لارینا حیران دے، روح المانی وی لا یدری ما یصنعون، نو پویگی دی پدی چی دی بسکی، اعقاب و نردو علی اعقابنا، ایا منگ با واپس کیگو علی اعقابنا پا خپلو پندو باندے، جمع دا عاقب دا، اعقاب جمع دا چا دا عاقب، و هو مؤخر الرجل، دا خپیر استنے اسی طویل کی پندی تا، عرب وی رجعا عقبه اذا اسنا راجعا، چکلے انسان واپس شی الٹا، عرب سوی رجعا عقبه اذا انسنا راجعا، دا کنایہ دا سنہ دا الزہاب من غیر رؤیت موزع القدم، الزہاب من غیر رؤیت موزع القدم، تک کہ اولاند گوری نا، نو چی تکی اولاند گوری نا، نو ستا بغور دے گی، کن دی تبغور دے گی کن، و مسئلہ باندیو رسی دے، نو کنایتن دا کنایت دا سنا، الزہاب من غیر رؤیت موزع القدم، دیو ہما تو گوری، ادریس کان دی لوی رحمت اللہ علیہ لکلی دی، سفر باندی ملگری روان، او پدی کی پیوکس باندی پیریان غوٹا رہا، او بالکل ہوا سے ولا گڑ وٹ پڑے زنگل لی پا زنگل کی پا اولا اوران لار باندے روان شو، ملگری ورد چگی وخی دیو کس نوال ندی بکم طرف تزیہ لکا کو پا صحیح لار باندے دوی سر ملگر شو دا کامیابی لار باندے روان شو، او کنا پا صحیح لار باندے ران اگے او اقد زنگل لار اختیار اکڑا مرگ تروان نقصان طرف تروان ویدقشان منگو تاسو ٹول پا سفر دا آخرت باندې روان، او زمونگا ملگری سی دی سوک دی اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نو کد دوی منو نمونگ بسکی گو کامیاب کی گو با، او کد صحابو نمونو دوی پلار باندې تک نکو نمونگ با پکم طرف روان، مونگ بیاد جہنم کندی طرف تروانی، اس ورطو گوری رازے قلت ورطو اے نبی علیہ السلام، اندعو من دون اللہ، آیا مونگ ابلو سوا دا اللہ پاک نا اغا معبودان چمون تنفع نشرا کولی پا عبادت، او مون تزرر نشرا کولی پا ترک دا عبادت، او تو ورتو ہوئے چا آیا مون با واپس کی گو پا خپل پند باندے، پس داغین چا اللہ پاک ہدایت را کردے دے پا طرف دا اسلام، نکو واپس شو نشو با پشان دا آکس چا غلر بیلاری کڑی وی شیطان یعنی جناتو فی الارد پا بیابان کی، پا دے حال کے جدی سدے حیران دے، دا حیران مطلب میں سے بیان کیا لا یدری ما یصنعون، حیران دی پدی چی پدی نو پویگی چی دی سوکی، لہو اصحابون یدعونہ الی الہدا، تینا دلر ملگری دی یدعونہ چی دقا ملگری دی بلی الی الہدا،
سمیلا رہتا خدا تولی کے الطریق المستقیم روح المانی ہوئی اعتنا را شمنگتا اعتنا نوڑان دیو لکے یقولون لہا اعتنا ولا یعتیہم جلالین لکلین یقولون لہو دتوی را شکا نمنگتا اوہان اللہ دے چیدے نرازی قلتو ورتو اے نبی علیہ السلام نیالے کچھ نرازی نو دا نقصان پلا ربزیو کو بنزی دقشان مسلمانم دے ان طورتو ہے انہو داللہ یقنن ہدایت در رب زلجلال والہدا ان دقا اصل ہدایت دے اور منتا امر کرل شوی دے لنسلم لرب العالمین چو منتا بیشو دا پارد رب العالمین و امرنا اور منتا امر کرل شوی دے بے ان اقیم الصلاة واتقوہو چی قائم کے مزلر واتقوہو او ایرے گے دا دقا رب زلجلالنا وہو اللذی الیہ توشرون دقا اللہ تا بتاسو جمع کولکے گے وہو اللذی خلق السماوات والارض بالحق دا دلیل عقلی نمبر 13 دے ہاں اللہ کم ذاتی چی پیدا کردی دے اسمانونا اوزمک بالحق ہے پا حق سرا یعنی پا پیدے سرا ویوم یقول کن فیکون ویوم وذکر یوم او یاد کا اغورس روح المانیوی الیوم بمان الحین دا یوم پا مانا دا چا سرا دی حین او یاد کا اغا وقت یقول چی اللہ پا بو فرمائی لشے یوسیز تا کن شا فیکون نا اب کی گی یعنی اب موجودی گی قولو الحق قولو تا روح المانی مانا کرد فیصلہ دا اللہ پاک الحق دا حق دا قضاؤہو فیصلہ دا اللہ پاک حق دا الصدق الواقع لا محالتا دا الحق مانا سا دا رشتونی دا الصدق الواقع واقع کی دن کی دا لا محال خامہا ولہو الملک یو خاص دقا اللہ دا پار باچہی دا یوم ینفخو پی السور پاک ورز باندی چپک بولش پی السوری پش پیلے کے دا دین مراد سا دا النفخت السانیہ دا دین مراد دوے مش پیلے دا وہی نفخت البعث چدی تنفخہ دا باس وی لیل حساب دا با دا حساب دا پاروی بس دوش پیلے گانی دی والنفخت الاولا نفخت الموت تفسیر جمل وی نفخ اولا دا نفخہ دا موت تا نفخ ثانیہ دا نفخہ دا چا دا لکیا دا باس تا عالم الغیب عالم کل غیب روح المانی وی عالم دی پٹول غیب باندی والشہادہ پٹول اخکارو باندی ودق اللہ پاک حکیم او خبیر دی رازہ دا شرک ابطال اللہ پاکو کو اس دا توحید بیان کی اور پاکی قصہ دا ابراہیم علیہ السلام ذکر کی رازے گو رہا تو فکر کہوے دیتو لیکی دلیلی نقلی لمبر ایک اللہ پاک فرمائی وَذْكُرْ اِذْ قَالَ اِبْرَاهِيمُ یاد کا آغاوہ چکلو ابراہیم علیہ السلام لیے بھی اقبل پلار تھی اوی ہاں دا پلار نمی سے دے آزار دے وَاسْمُ اُمِّهِ او دا مور نمی دا چکم دے مُثْلَا دا مُثْلَا روح المانی را نقل کردے دا بعد ملیان پدی باندی رہ لکی دلی چی دا آزر دی دا دی ابراہیم علیہ السلام پلار ندی بلکی سی دی دے چی کم دیتر دی وی والی لکی وی دکا چی رسول اللہ مبارک فرمائی چی زمان پا نسب کی کافر او مشرک ندی تیر شوی سنے تیر شوی دا خلق دا چی کم دی پا غلطے با دی ادریس کاندی لوی سے پدی باندی پورا باس کردی نور مفسرین نبی علیہ السلام چی ویلی دینا غیدہ ویلی دی بعثت من خیر قرون آدم دا آدم علیہ السلام چی کمی پیڑے را روانی دی پا آغا پیڑو کے اللہ پاک پا غر غڑو پیڑو کے زب پیدا کرے پس کی پیدا کرے ما غر غڑو پیڑو کے اللہ پاک زب پیدا کرے امام بخاری دا حدیث را نقل کرے ان اللہ اصطفا کنانا من ولد اسماعیل اللہ انتخاب کو دا کنانا من ولد اسماعیل پا اولاد دا اسماعیل علیہ السلام وستفا قریشا من کنانا او پا کنانا کی بیا دا قریشانو انتخاب کو وستفا من قریش بنی حاشم پا قریشانو کی دا بنو حاشم انتخاب کو وستفانی من بنی حاشم او اللہ بیا زمان انتخاب کردی پا بنو حاشم کی او بے ویلی دی چی معنی الخیریت والاستفائیت لیسا بے اعتبار دیانت بل بے اعتبار الخسائر الحمیدہ مرقات پنہم جل کی را نقل کردی چی معنی دا غروالی دا پہ اعتبار دا دیانت سر ندا بلکہ پہ اعتبار دا کل اخلاق سر ندا نو دا ادریس کا نیلوی سے وی چی رسول اللہ مبارک دا خبر چکڑی دایا ناغد سے ویلی دی چیز ما پا نسب کی چکم دی زناکار ندی راغل
دانی دی ویری جزما په نسب کې مشرک او کافر نه دی راغل. او الله پاک زه په غورو کې پیدا کړې ما. نو مفسرین لیکلي دي چې دا آزر چې کوم دی ندام په خپل زمانه کې غور او کنه کان راهبا کبیرا لوی راهب وي. سوال کیا دا چې کوم دی لوی راهب. راهب مطلب سو دا چې کوم دی بدکار انسان نو. نګوره دې حدیث مطلب دا نه دی چې الله پاک زه پس کې نیمه پیدا کړې زما په نسب کې مشرکان او کافران نه دی راغلي. دا مطلب نه دی بلکې پکې څوک نشته دی زیناکار او بدکار پکې چې کوم دی نشته دی. دې مسله باندې پیش وی او تفسیر قاسمی عجیبه خبره کړې. تفسیر قاسمی وی چې دا خو د شیګانو مسلک دی. فکر هم دی کو نه دا د چا مسلک دی کما چې لم یکن احد من آبا الانبیاء کافرا چې د انبیاء په پلارانو کې په نکیانو کې کافر به اړوي نه دا مسلک د چا دی. دا خو مسلک د شیګانو دی. نو تاسو خو د مشیګانو مسلک له تقویت ورکوئ چې تاسو دا خبره کوئ چې آزر دا کافر لحاظ دی پلار نه دی بلکې دی څه دی دا چې کوم دی ترې. تفسیر قاسمی دا عبارت هم ولیکه لم یکن احد من آبا الانبیاء کافرا. شیگان وی چې د انبیو په پلارانو کې څوک چې کم دی کافر نه دی تیر شي. بهر حال لازه ګوره ورته انی اراک و قومک فی ضلال مبین. حال اغه لابی پلار دی اوی آزر تا او ګوره چې صراحتن الله پاک اب ذکر کړی دی چې صراحتن یې ذکر کړی نو موږ به په دې حقیقي معنی باندې حمل کو کنه ولی په مجازی معنی باندې حمل کو. اتتخذ اصناما آیا تنیسی اصناما آلهتن بتان آلهتن خدایان تعبدها جت عبادت کے انی اراکا زوینم تالرا و قومک اقوم دستالرا بی اتخاذها فسبب دی نیولوها چ خدایان بتان خدایان نیولی دی فی ضلال مبین و گمراہ واضح کی. وکذالک نوری ابراہیم ملکوت السماوات والارض وکذالک اوم دقشان سنگ اوم دقشان کما رأینا ہو کما ارینا ہو لکہ سنگ چمونگ دتا اوہو ازلال ابیہ و قومہ زلالت د پلار د او د قوم د نو کذالک کما ارینا ہو لکہ سنگ چمونگ دتا اوہو سمور تو خالقیا ازلال ابیہ گمراہ کی دل د پلار د قوم د نوری د قشان مرتو ہو دا ابراہیم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تا سمور تو ہو دلالکیا ملکوت السماوات والارض. ملکوت معنی روح المانی دی رخشتہ کڑے دا عجائبات د اسمانونو او د زمکو. مراد د رؤیت نه څه شی دی؟ ابو سعود لیکلی دی المراد من الرؤیت اطلاعه علی حقائقها. اطلاعه اطلاع ورکول دی ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام ته علی حقائقها پس باندې لکه په حقائق د اسمانونو باندې او په حقائق د زمکو باندې. بہرحال الله پاک ورته سو خود البچیا عجائبات د اسمانونو د زمکو په ملکوت کې دا و او تا دا نو دا د پاره د مبالغې ده. دا د پاره د چا دا لکه مظهری وي دا د مبالغې ده. وی الملکوت مختصه بملک الله تعالی. لفظ د ملکوت دا د الله د بادشاہی سره خاص دی. ملکوت جبروت دا د الله پاک د بادشاہت سره خاص دی. الملکوت مختصه بملک الله تعالی ولیکون من الموقنین. د دین وړاندې ولکه وي لیستدل به علی وحدانیتنا لیستدل به چدی دلیل اونیسی پد سر علی وحدانیتنا زمون کو وحدانیت مانی ولیکون من المقرین او چدی شی د یقین کوون کنا. فلما جن علیه اللیل را کوکبا فلما جن راز فکر کوا کله چ تیار را وا چولا. فلما جن مانول کی ازلم تیار شوا علیه تیار را واست پ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مانی اللیل شپی را کوکبا نویل دی استوری دا خپل قوم سره یو قسم مناظره کې او قوم پیه ها قوم به چا به د کواکب عبادت کو چا به کوم نه د سپوږمۍ عبادت کو چا به د انور عبادت کو نه د قوم اصلاح کی ها حسینګ اصلاح کی تاسو ورته ګوره. قال دی ورته وی هاذا ربی دا زما رب دی الذی تدعوننی الیه چې تاسو ما دې طرف ته بلې. روح المانی وی قاله علی سبیل الفرض دے ورته په طریقې د فرض وی و ارخاء العنان او دے ورته په طریقې د واګي سستول. چا سره بحث کې کنه دا غيو مقدمه غسر ته اومنه د دې لپاره اومنه چې غستا خبره اوریدو ته تیار شي
نو بیا و تخپل دلیل مخی تکید قرآن عظیم و شان د دینه ډک تکن اے ما تو کو ریا وی ما انتم الا بشر مثلنا تو زمون کو نسے انسان کنا نو رسول الله مبارک سوی ان نحنو الا بشر مثلکم او کنا بالکل استاس کو نسے ما انسان نو ګور دایو خبره وسرو منل دا صرف د دې د پاره چې دا مخالف ستا دلیل اوریدو ته تیار شي فورپسې سوی ولکن الله یمن علی من یشا خو اللہ پاک احسان کی پاک اچھا باندھے چاہے اللہ پاک یو غوڑی پما باندھے احسان کرے چمالی نبوت را کرے نمبر دقا منگا تاسو کے فرق استاسو کو نے احسان انسان ما تو سر نبوت نشتا ما سر سشت نبوت داشتا فقال ہذا ربی دا زما رب دی ہاں بس تاسو رب یوں منلا نفلم ما افلا فلم ما غربا روح المانی وی کل چے دغا ستوری ڈوب شو قال نوی فرمائل لا احب الافلین زخم منہ نساتما د پریوتن کو سرہا لأن الرب لا يجوز عليه التغيير والانتقال زکہ چرب باندې ہو تغیر ناراض پرب باندې ہو انتقالات ناراض پد باندې ہو تغیر راغ دا یو جواب شو تم جواب دا دی ہاذا ربی اہاذا ربی آیا دای لازم عرب دیا نہ حمزہ استفام پک مقدر شو دو خبر شو کنا او درې خبر ته فکر کوي ہاذا ربی مقول على سبيل الاستهزاء ویدے ورت ویلی دی طریقے دے استہزاء سر پقوم کیو ذلیل سڑی اخلق ور پر ٹوکی کی چا غراشی اغه مجلس الو کے ھذا سیدکم دستا اوس دیا ٹک ٹک ٹولو خان دی فکر مرضی کو نا ھذا سیدکم نو ویدے ورت وی علی سبيل الاستهزاء اے اویم غرکا دا زما رب دیا فکرم دے کو نا نو دے ورت وینا کڑے دے طریقے دے چا سرا استہزاء سرا سن جواب شو لگا دریم دا دریم والا جواب نو روح المانی را نقل کڑی دی ایا جواب تفسیر فتح البیان کڑے فتح البیان والا وئی چ ہا ز ربی دا زما رب نہ دی ہا ز دلیل ربی ہا ز دلیل ربی دا زما درب دلیل دی چ دا روباسی دا ڈوبئی نو دا سوکو دایو اللہ پاک نو ھذا دلیل ربی فلما را القمر بازغا نو کلی جولی د سپوک میں بازغا طالعا خطن کی قال ھذا ربی دا زما رب دیا دیکم دقه توجیهات فلما افلا نو کلی چ غائب شوا قال وی فرمایل لا الم يهدنی ربی کچره اللہ مال ہدایت نو را کڑے کو ہدایت نو را کڑے مالا ربی رب زما د دې سم مطلب دیا لا الم يثبتنی علی الهدى کو مضبوط کړی نو مال را الله پاک په ہدایت باندې نو لا اكون النظم شيوما من القوم الضالين دا قوم نه چا گمراه دي فلما را الشمس بازغتن کله چې اولی د انور بازغتن زلیدون کی قال هاذا ربي هاذا اکبر دا زما رب دي هاذا اکبر او دا لویم دي من الكوكب والقمر دا کوكب او دا قمر نه فلما افلت کله چې نور پرې وته وی فرمایلی یا قوم ای زما قوم انی بری ان زویدار ما مما تشرکون دا غبوتانو نه دا غمعبودانو نه تو شریکون چې تاسو د الله سره شریک ګرځوي انی وجهت وجهه للذي فطر السماوات والارض زجه ما وجهت ما متوجه کړی دی وجهی خپل ذات ما برابر کړی دی خپل مخ یعنی متوجه کړی مې هغه ذات ته چې اسمانونه پیدا کړی ځمکه پیدا کړی حنیفن کلک دی په توحید کلک هم په توحید باندې ما الان الى الدين القيم وما انا من المشركين اذنی ما من المشركين د شریک جوړونکو نه به د الله پاک سره وحاجه قومه رازه معالم التنزيل لیکلی دي چې پلار به بوتان جوړول او دل به ورکول د بخرسول نو ابراهيم عليه الصلاه والسلام اعلان کو من يشتري ما لا يضره ولا ينفع ما نه بسوک والی هغه شي چې هغه نه چاته ضرر وکول شي نه نفع ورکول شي چا هم تنه اغشت او چې کله به واپس راتله په لاره کې به یو نه راتله هغې کې به ولا دا سر غوپک ویراخ کې لګي اوبه کنه تک شی وی لگی اوبوس کیا فکر ہم دیو کنا اشربی اوبوس کیا استہزاء بقوم ہی دا بے دیکھ پل قوم پر سکو لیا ٹوک بے کولا وی حتی فشا استہزاء ہو حتی کہ چید دا استہزاء قوم کی سشوا دا چکم دی خورشوا نو چی خورشوا نو حاج جو ہو قومو جگڑو کلا دا دسر قوم دا دو پی توحید اللہ پا توحید دا اللہ پاک دیور توی تا سما سر جگڑا کوے اتو ہا جونی دایا زمر زلحال دی فی اللہ فی توحید اللہ تا اللہ پا توحید کی تاسو ما سر جگڑا کہوے حال لا دے وقد حدان اتو ہا جونی آیا تاسو جگڑا کہوے ما سر وقد حدان
اوحان لا دے وقد ہدانی اللہ دق اللہ مال سرا کڑے دے دا چکم دے ہدایت را کڑے دے فکر ہم دے کو نا اتو ہا جون نی آیا تاس ما سر سکوے حال لا دے سچے من مال اللہ ہدایت را کڑے دے ولا اخاف ما تشرکون به زنی ارے گما ما دا اغبطان نہ تشرکون به چتا سو شریک کر زوی دا اللہ پاک سنا الا ایشا ربی شیئا الا پمانا دا لیکن سر دے ہا لیکن ایشا ربی لیکن کو اغواڑی رب زما شیئن سو غواڑی لکیا فکرم دے کو نا سو ضرر اغواڑی نو اللہ پاک بیرا ترا رسی بل سو کی رتن شرا رسولی دی بوی ویلی ونی بدی کی سبے بے لکیا لیونی بدی کی زمون دا بوتان ابراہیم علیہ السلام ورطا سو فرمائل ولا اخاف زنی ارے گما ما دا غبطان ہونا چتا سو شریک کر دے دا اللہ پاک سرا الا ایشا ربی ہا کو اغواڑی رب زما شیئن سزر نو اللہ اغب اللہ پاک را رسی وسع ربی فراخ دے رب زما کل شیئن ہر چیز دا علم پہ اعتبار دا علم سرا آیا تا سو نصیحت نہ قبل لوے ان ھذہ الاسنام جمادات چدا بوتان گورے جمادات لا تضر ولا تنفع نہ ضرر ور کولشی اور نہ نفع ور کولشی وقیف واخاف سنگ بز او یری گما ما دا اغ بوتان نہ اشرک تم چتا سو شریک کڑی دی دا اللہ پاک سرا ولا تخافون او حال لا چتا سو نی یری فکر ہم دے کو نا او حال لا چتا سو نی یری گے انکم اشرکتم باللہ چتا سو اشرکتم باللہ شریک کڑی دی دا اللہ پاک سرا شریکم گرزوری دا اللہ پاک سرا بل عبادت پہ عبادت کی سو کم شریک کر زول دے ما اغبطان لم ينزل به چنے دے نازل کرے اللہ پاک بھی تو لکھے بے اشراکی ہی ددوی پہ شریک کر زول سرا یا بے عبادت پہ عبادت ددوی بان علیکم نے دے نازل کرے پتا سبان سلطانن اس دلیل نہ دلیل شتا اور نے نازل کرے دے وہو القادر علی کل شے حال ہے چاہے قادر پہ ہر چیز باندھے فأي الفريقين پس کم یو د دوانو ڈلونا احق بالامن ډیر لائق دی په امن سره من العذاب وسرو لګوي من العذاب والمکاره دا عذاب نو د مصیبتونو نا تاسو چې تاسو عبادت کوي د بوتان کوزو چې زی مخالفت کوم ان کنتم تعلمون کوجر تاسو پويګي من يحق اي يخاف منه چ څوک حقدار دی د دې ای خاف منه چې غیرو کې د الله پاک نه فکر هم دی کنه یا یېرو کې د الله پاک تاسو له یېره پکار ته د خدای د عذاب نه کومال پکار دی الذين امنوا هغه خلک چې ایمان وروړ دي او ولم يلبسوا ایمانهم نه دي ګټ کړی د خپل ایمان بظلمین بشرکین د شرک سره اولئک لهم الامن د دوی د پاره امن دی او هم مهتدون دی لار مندون کې د صحابه کرام باندې د آیت ډیر درونه غورځید ولی زکر چې الله پاکو فرمایل چې د خپل ایمان نی ګټ کړی د ظلم سره وی په مونږ کې چا ظلم نه دی کړی مونږ نو خامخا سنه څه زیاتې شوي دي نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل المراد من الظلم الشرک مراد د ظلم نه څه شی دی دا چې کوم دی شرک دی سابقا بیان واقعت ابراهیم